ژوند چې دا نو د دې په اوړو کې او د مشین په اوړو کې د ځمکې او آسمان فرق دی، چونکه په دې کې هغه پروټین نه دا ژوند چې دا اکسیزي نه او هغه مشین سیزي، دا د صحت په حواله باندې ډېر بهترین شی دی او د آمدن په لحاظ باندې هم ژوند چې دا ډېر بهترین شی دی. دا د دې دوه قسمه دي که نه، په کې یو ته ویلی شي سړه ژرنده، یو ته ویلی ګرم ژرنده. سړه ژرنده چې دا په لږو اوبو باندې چلیږي، د اوړه خی خو تقریباً لکه میاشت دو میاشت کې بیا ترخیږي، او کله چې دا ګرمې ژرندې جوړ شوي دي نو د دې اوړه چې دي دی کې هغه بسکرې دی، طاقتمند شیز دی که نه. یو خو دا چې د دې روټۍ انتہائی خوږه ده، کچری پرت که دا چان نکړی شي او دې سره د هغې هغه کم دغه چې دی پوستکی هغه روټۍ پخی، نو هغه د دې غنمو روټۍ نه هم خوږوي طاقتور هم وي. او بل هغه دا د بار دا خلک چې د بانډه جاتو دا پسټو باندې دانې په زوږ په ژرندو کې وړي، او هغه په خپله کسان خبر کی چې یو کال پورې دا بالکل نه ترخی. زما زور دي نوم دی، رهایشي تعلق مې سونی ګرام سره دی. دلته خو جی مونږ راغلی وو دا اوړو خو کول یو مریض د پاره چې هغه دا خوخی د جوارو د اوړو د دینه مخکې هم تاسو مشرانو خبرې کړي، دا کار چې کوم دی دا پیغمبرانو هم کړی، پیغمبري کار دی جی. او څنګه چې تاسو ته هغوی مخکې خبره وکړه چې دا خلک چې کوم دی دا جوارو د روټۍ خوخی ځکه په دې کې هغه خوږوالی په دې کې شته دا ترخیږي نه. او مخکې مونږ راسي راغلي زه په خپل یو مریض د پاره زه وړم چې هغوی دا زیات خوښوي که نه، د هغې لپاره مونږ راغلي یو دلته په چکر هم راغلي یو او د هغې لپاره هم راغلي خصوصي د دې اوړو لپاره راغلي یو. دا مشینی اوړه چې کوم دی جی هغه خو یو د هغې ټایم ډیوریشن چې کوم دی هغه کمی زر څخه کیږي. ما بیسیکلی نور خلکو نه هم دا اورېدلی دی چې لکه مونږ پکې مالګ اور واچو د مالګې سره اوړه نه ترخیږي، خو انشاءالله تعالی د جرندو د اوړه چې کمی نو دا ډېر ښکلي پایداري د صحت لپاره هم ښه پروټین پکې. او زه دې خلکو ته دا ویل غواړم چې راشه تاسو دا ټرای هم کوي دا اوړه هم وازموئ چې ان شاء الله تعالی ستاسو په دې صحت کې سوره پیدا راځي. نو دا تاسو ټولو ته زه دا وایم د خپل صحت لپاره چې دا تاسو دا وازموئ او ټرای کوئ، ان شاء الله به ستاسو صحت لپاره ډېر زیات. مونږ خو چکر لره وزو، دا خو زمونږ لکه جو د وخت نه کنه د روټین دی په دې روزو او ګرځو دغسې. البته د ژرندو باره کې دا خبره ده چې دا اوړه ډېر ښکلي اوړه کوي، او بله دا خبره چې خلک خو ځان اسانتیا لپاره په مشین باندې زر ویزه کار زر شو که نه، خو نور د ژرندې اوړه چې دي دا ډېر اله اوړه دي، صحت لپاره هم ډېر ښه دي. ژرنده کره پلار ده خو په وار ده، نو په وار به وي که نه، دغه پکې شته که نه. داسې مخکې چې یو سړی نمبر دی نو بل پسې نه شي دا کولی که نه. او نو د ژرندې اوړه چې دي دا ډېر ښه دي، خو زمونږ د دې خلکو د وخت د ضرورت ته تازه د وجې نه هر سړی وایي چې بس په مشین ته بوجه ده کیو انتظار نه شي کولی. حالانکه پوخا دور کې ټول خلکو به دې ژرندو ته مشینان نو او خلک تعدی کوي له دې وجې هغه وایي چې یاره زمونږ کار ضرور شي هلته بوجه و ده کیو، جو مطلب دا دی چې وخت نه خرابوي که نه، چې لږ ټایم ورکولی دی ژرندو کې او دغه کولی. نو دلته هم اکثر خلک بوجه ته پرېږدي او دانې اوړه دغه شي بوی سی، خو لکه دا ډېر مفید دی که نه. ګرانو کتونکو، زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت در رسی. د تحصیلی درگی یو معیاری تعلیم اداره، د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام، د ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام، ہیڈے پبلک اسکول درگئی، مین جی ٹی روڈ درگئی.